بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن ورځ درس زمونږه لومړی ورځ ده چې پریکټیکل شروع کوو. نو تیار سیستم کې زه لاګین یم او د ډیسکټاپ نه سٹارټ اخلو. کوم ځای نه سٹارټ اخلو؟ ډیسکټاپ نه. دا کمپیوټر څه مخ چې تاسو ښکار دي چې دا څه پراته دي، کټاس بار دی، آیکنز دا ټول کوم ځای کې موقعیت لري؟ په ډیسکټاپ باندې موقعیت لري. سره چپټر کې تاسو وګورئ یو پاڼه بل واړوئ، تاسو به څه راشي دغه ریکوایرمنټ نو وروسته تاسو څه راځي همداسې بیرته پرېږده، دا خلاص پرېږده مه بندوه. صحیح ده؟ ډیسکټاپ راځي. ډیسکټاپ موږ ته څه کوي؟ خلاصه صفحې ښیي. بیرته که خلاص که مه بندوه، خلاص که. ډیسکټاپ موږ ته څه کوي؟ دغه زموږ څونه موجوده روزمره چې یو کار موږ ډېر زیات استعمالوو، دلته کې دا شکلونه پراته دي چې دې ته موږ بار بار داخلیږو او دې نه په روزمره ژوند کې ګټه اخلو. دا څه شی دی زموږ سره؟ ډیسکټاپ دی. ډیسک وایي میز او ټاپ څه ته وایي؟ سر ته وایي. که تاسو ګورئ هر یو ادارې ته لاړ شئ، کوم ضروري فایلونه یې عکس راغوستی خپل مخې ته ایښودي، او کوم چې دونه ضروري نه زر بار بار نه استعمالیږي هغه یې وړي ارمارو کې ایښودي سره، که نه؟ نو ګوره دلته چې زما هماغه شان هماغه ډیسک تاسو فرض کړئ هماغه شان دا زما سره هم ډیسکټاپ دی چې کوم ضروري آیکن ګوره د هغې شارکټ یا فولډر دلته موجوده په سکرین باندې مې ایښودي سره، چون دا ډېر استعمالیږي. او کوم چې ډېر نه استعمالیږي، کم استعمالیږي، هغه ما وړي چېرته؟ په ډرایبونو او مختلف د ارمارو په کیبینټس په مختلفو برخو کې څه کړي ما ایښودي دي سره. علیکم. بیا راځو زمونږ سره دا چې حرکت کوي دا دی زمونږ سره پوینټر. دې ته څه وایي؟ پوینټر. دا څه دی زمونږ سره؟ پوینټر. او دا دی زمونږ سره کرسر. دا څه دی؟ کرسر. دا دی پوینټر. او دلته چې دا شکلونه پراته دي، دا شکلونه دي زمونږ سره آیکنز. څه پراته دي؟ آیکنز. یو د سیستم آیکنز، بل دی یوزر آیکنز. د آیکنز همیش په دوه برخو ویشل کېږي. کمپیوټر څونه شکلونه چې تاسو وینئ دا په څو برخو ویشل کېږي؟ په دوه برخو ویشل کېږي. یو سیستم آیکنز دی او بل څه دی؟ یوزر آیکنز. سیستم آیکنز هغه آیکنز دی چې د وینډوز په انسټالیشن کې سره څه کېږي؟ انسټالیږي سره. او یوزر آیکنز هغه آیکنز دی چې د وینډوز په انسټالیشن کې نه انسټالیږي، خپله به موږ انسټالو سره، خپله به کمپیوټر کې موږ اچو او د خپل ضرورتونو مطابق چې کوم پروګرام استعمالو نو هغې مختلف آیکنز لري سره. په دې پوه شوئ؟ سیستم آیکن وینډوز کې راځي. لکه څه شی؟ مای کمپیوټر یو سیستم آیکن دی، مای نیټورک یو سیستم آیکن دی، ریسایکل بین یو سیستم آیکن دی. چې وینډوز وکړي دا به راځي، که دې خوښه یو که نه یې دې خوښه، اصله دې غواړئ که نه، خو دا زموږ سره څه هلته کې اویلیبلز دي. او یوزر آیکن نو یو هر یوزر د خپل د ضرورتونو مطابق خپل څه لري؟ آیکنز لري. لکه مثال په طور که تاسو راشئ دلته وګورئ نیټبین آی ټي انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ. دا ګوره زموږ سره څه ده؟ جاوا ده. جاوا نیټبین نه ده، نیټبینز آی ډي. جاوا څونه پروګرام چې سټرکچر چې دا په څه کې امپلیمنټ کېږي؟ د آی ډي کې امپلیمنټ کېږي سره. نو د چا به دا ضرورت دی، د چا به نه سره. که تاسو دا سره راسئ پیکټ ټریسر. پیکټ ټریسر وګورئ د سی سی ان اے څونه نیټورک چې خدای کېږي، سیسکو سرټیفاید نیټورک ایکسپرټ، سیسکو سرټیفاید نیټورک پروفیشنل، سیسکو سرټیفاید نیټورک انټرپرایز. دغه نیټورک چې څونه بیس د دې امپلیمنټ کېږي، دا کمپیوټر کنیکټ کېږي، دا کېږي سره. خیر زه لږ تاسو ته ووایم نو ګور دا زما ضرورت و، ځکه ما دلته ګور دا مختلف انجینیرز دي دغه سره دی پیکټ ټریسر. که زه راشم دلته ګوره یو نیټورک جوړوم، دا ګوره اوس د عزیزي بام دا نیټورک دغه زون سره څنګه کنیکټ شوی د دې ترمنځ کمیونیکیشن څنګه کېږي، ډې دا څنګه ځي، په دې باندې مختلف پروټوکولز اپلای کېږي سره، لکه او اس پی اف پروټوکول، ای آی جی آر پي پروټوکول، ټیلنیټ، همدارنګه ټي ټي پي، اف ټي پي. دغه مختلف کوم لاینز چې دي دا ټول دلته کور کېږي. یو نیټورک ډیزاین کېږي، یو انجینر ناست لومړی دلته کې یو نیټورک ډیزاین کړي، د هغې هغه بینیفټس وګوري، هغې نه وروسته په پریکټیکل ساحه باندې کار شروع کړي سره. نو ګور دا به زما ضرورت و. دا ګوره سیسکو سیستم چې کوم یو دی که نه، پیکټ ټریسر دی، جینس دی په ځای څوک استعمالوي، ایپاټي دغه هم یو سافټویر دی څوک د دې په ځای دا استعمالوي. اوس یو څوک به جینس استعمالوي، څوک به ایپاټي استعمالوي، څوک به پیکټ ټریسر استعمالوي سره. نو مختلف سافټویر دي، سیستم آیکنز دي چې د مختلف سافټویرو د استعمال څخه زمونږ په لاس راځي سره. اوس ګوره ګوګل کروم چا به ضرورت چا به نه. که تاسو لاړ شئ یو کاسخانه کې کمپیوټر وګورئ هلته به ټول فوټوشاپ پروګرام به وي، یولیټ به وي،
کولوډرا به هلته باغ آیکن پراته وي سره. که تاسو یو بانک ته لاړ شئ هلته به د بانک سافټویر آیکنز تاسو سره په سکرین باندې زیاتره موجودي. که تاسو چیرته دغه دولتي ارګنایزیشن چې کوم د پاسپورټ شعبه ده هلته لاړ شئ تاسو ګورئ هلته کې به هغه آیکنز د هغو د ډیټابیس چې کوم ریلیټډ پروګرامز دي دغه د سپیسیفیک کارونه پکې اب زیات شامل سره. لکه فرض که زموږ سره ایم اس آفیس دی، ایم اس آفیس داسې پروګرام دی چې دا جنرال استعمالیږي په ادارو کې اوی پیسه د کار وای د په واسطه باندې حلیږي مشکلات چې په هر اداره کې راځي هر ارګنایزیشن کې یوازې نه چې هر دولتي او شخصي چې هر قسم ته یې کنه نو دا غي اوی پیسه دا به هر کمپیوټر کې تاسو یې نه چې را ایم اس آفیس باقي کې انسټال کړئ سره. نو لنډه خبره دونه کوم چې را دا سکرین پر مخ دا شکلونه نه دا سری دا آیکنز دي او دا آیکنز همیش کر په دوه برخو شل کیږي چې یو سیستم آیکنز دی او یو یوزر آیکنز دی. نو سیستم آیکن هغه آیکن دی چې د کمپیوټر د وینډوز په انسټالیشن کې راځي او یوزر آیکن د وینډوز په انسټالیشن کې نه راځي خپل راځي. یوزر آیکن ګور دا شکل دا د یو کمپنۍ د خوانه ځان د انتخاب شوی دی لکه دغه سافټویر په دې جاوا کې جوړ شوی دی لکه ګور دا کمبرج اډوانس کوم ډکشنری چې دا راغستی په دې کې جوړ شوی بیا وته دغه شکل انتخاب کړی د مختلف یوزر د خوانه. اوس پرځ کې ته غواړې چې ته خپل یو سافټویر جوړې دغه کې نه زه اوس لږ ځکه کې پرځ کې وړو کې سافټویر جوړم چې کلیک کوی نیکست خصوصي به انسټالي نوم به راځي انسټالیشن په دغه کې هغه ریکوایرمنټ به راځي لیسن کی بغواړي هر څه به څنګه د عام سافټویر د استفاده کوي سره. نو هغه ته بیا په اخیره کې دا آیکن هم انتخابي چې څنګه آیکن راشي څونه پکې دا پروسس وشي دا ډیټا څونه روان شي ریکوایرمنټ چې شی وخت څونه خې سره دا ټول کې دی شي سره. نو څنګه مله دا سافټویر چې جوړ کړه مثلا دا کمبرج جاوا کې جوړ کړه دا کوئی دا سافټویر او کنه هم دغه یو څو لنګویج دم دي کې جوړیږي نور خو نشته یا به جاوا کې جوړ کړي یا به دا په وی بی ډاټ نت کې جوړ کړي ویژوال بیسیک کې نه ګرافیکس پورټ لري او هغه سری د موږ تیوریټیکل بیس باندې استعماليږي سره. دا یو څو بهترین لنګویج شاید د بیک اند اس کیو ایل سرور استعمال کړي اکسس استعمال کړي مای سیکوال اپاچه ویم دا ټول چې په یو دا کې راځي سره یا به دا یا شاید آریکل استعمال کړي د بیسټ نو هغه پته نه دی چې څه استعمال کړي کنه اوس د دې ولا عالم دی په دا پڅ کې جوړ کړه خو آی ډی دا کول شي چې د کامبرج کوم ډکشنری کول شي په دې جاوا کې جوړه کړي خلکس خپل هم کول شي یو ډکشنری جوړه کړي تاسو د ګډوان شي د پلس د دقیق 15 دغه شان سافټویر وړي سافټویر د جوړو مشکل نشته چې تاسو پوه شئ کنه آیکن پیژنو نو کار به سافټویر سختي به صحیح ده. بیا رازو په دې خو پوه شو چې دا شکلونه زموږ سره په دوه برخو وشل شو. دا څه چې تاسو ښکاري دي ته وي ډیسکټاپ یا سکرین او د دې ډیسکټاپ یا سکرین لاندې برخه دا سور کلر کې تاسو ښکاري دا څه ټاسک بار دا څه زموږ سره ټاسک بار از یوزډ ټو شو اوپن پیجز ټو اس څونه صفحې چې خلاصې ته چیرته راځي موږ سره ټاسک بار ته راځي. ټاسک بار موږ ته خلاصې صفحې ښیي څوک نن تاسو کې ټاسک بار څه شي دا بس خلاصې صفحې ښیي. ټاسک وې دندې ته او بار څه ته وې لین ته په دغه لین باندې مختلفې دندې یا کارونه سره رسیږي چې موږ ته څه کوي خلاصې صفحې ښیي سره خلاصې صفحې څو ښیي ټاسک بار ښیي سره صحیح ده. بیا کتا سوراشي دلته کې رائټ یو پینل دی دغه نه دی ته وی رائټ پینل دا تا ته وی ټیوزډے ورځ دا فبرवरी میاشت د 14 تاریخ د 8 بجې دا او بیټری 4 انټرنیټ سره کنیکټیویټي نه لري سره ګور دا تا د څه درکې کویک انفارمیشن درکې تا د معلومات درکې سره کتل ته ګور یو سړی نظر کمزور شاید دا ټیم خو ونه ویني دا ټیم هغه ته خخ کار نه شي خو کدل درا شو هغه د رائټ بار کې ګور هغه ټیم د خپل د بیټری چارج خاصانه سره غته شي دي جن تاسو کولای شئ چې سرچ وکړئ سیټینګ ته لاړ شئ خپل سیستم شټ ډاون کړئ ساوند چې کوي رڼا کیبورډ میبورډ دا ټول بیا سره اندازه موږ سره یاد لري د څه وي رائټ پینل بیا موږ سره دا چې رائټ کلیک کوي تاسو ته یو مینو خلاصيږي د دې مینو نوم دی رائټ کلیک پاپ اپ مینو څه نوم دی رائټ کلیک پاپ اپ مینو آی تھنک چې پر کې به هم وي دا ورمون دا ویل ډیسکټاپ او دا ورته د سیستم آیکن وی دی صحیح شو په نمبر صفحه کې دی کنه صحیح شو رائټ کلیک پاپ اپ مینو یو خبره بلم یاد ولرئ چې سیستم آیکن ته پرمننت آیکن وي څه وته وي
پرمننٹ دایمي آیکن او یوزر آیکن د څه وي ټمپرری آیکن ټمپرری موقتی وخت کېدای شي سره دا آیکن زموږ سره څه کېدای شي موقتی دا زموږ سره بیرته راتلی شي یوزر آیکن چې ته ډیلیټ کړې د منځه وي ان انسټال کې نشي راتلی سره صحیح ده ها بیا راځو رائټ کلیک پاپ اپ مینو په دې باندې خبره کوو په دې کې لومړی زموږ سره ویو ده ویو وایي ښودلو ته څه ده ویو یاد لرئ همدغه ویو ده چې دا په ایکس پي کې مو په وینډوز وستا کې مو په 7 کې ده په 8 کې مو په 10 کې ده همدغه یو ویو ده بس یو وینډوز کې یاد کې داسې تغییر تبدیل نه راځي سره صحیح ده دې کې څه چینج نه راځي همدغه یو خبره چې دا څه کوي همدلته مخ ټول وینډوز کې دا کېږي لارج آیکنس د شکلونه به ډېر لوی شي تاسو ته ګوره څونه لوی شولي رائټ کلیک ویو او ویو کو دین چې میډم آیکنس دا آیکن یې راته څه که کوچني که ویو زه وایم سمال آیکنس آیکن یې څه که بیخي کوچني که سره نو میډم سایز لارج سایز او سمال سایز اټس ډیپینډ آن یو چې کوم شکل او کوم سایز باندې تاسو خپل آیکنس خیال سره چې لارج میډم او سمال صحیح ده کنه چې هر سایز تاسو دلته آیکنس ته ضرورت دي کولای شي هغه څه کوي اپلای کوي سره بیا د زموږ سره اټو ارینج څه ده اټو ارینج څه کار کوي ښه ګورئ که زه دلته دا یو آیکن راوړم راتلی شي دلته داسې دا هم راتلی شي یس داسې دا اوس وګور زه خپل د خوښې دا څه کولی شم کسټمایزیشن کولی شم کسټمایز کولی شم ترتیبولی شم خو که زه رایټ کلیک ویو ته لاړ شم او اټو ارینج کلیک کوم دا ټولې ښه منظم کړه او کله چې زه اوس دا راوړم ګور دا نه راځي لاک شو آیکن یې څه شو لاک شو اټو ګلیټ څه کار کوي لږ فاصله دیو کې ورکوي یو منټ که ته دا د اټو ارینج نه مقابل دا آیکن یې راوړې مې داسې دا مې دلته کېښود دا دلته راغی دا داسې مختلف ګډ وډ شو که نه خو که زه راشم ویو ته او اټو ارینج کلیک کوم نو ګوره آیکن یې ترتیب کړي او که اټو ګلیټ کلیک کوم لږ به چینج راشي لږ فاصله د دې دغو ترمنځ ورکوي ګلیټ کلر ته وایي ګلیټ یو شین رنګ څرګندوي سره دغه شانتي یو کلر چې کوم دغه کوي د ښایي د په ځای باندې پاتې شي داسې دې ته څه وایي ګلیټ وایي دونه مهم کمانډ هم دی ښه ویو شو ډسټاپ آیکن د سکرین پر مخ آیکن وښیوه نو ډیپینډ آن یو که تاسو وایو چې یاره دا دې راته ښایي یو کین ډو اټ اف ناټ سو دین که شو ډسټاپ آیکن د سکرین پر مخ آیکن نه نو دا دوه کمانډ به تاسو سره په دې ریبن کې کار نه کوي دا یې نه ده اټو ارینج او اټو ګلیټ دې ځنه کولی شي سورت بای سورت ته وایي سورټینګ کول یا اسینډینګ آرډر یا ډیسینډینګ آرډر د شاته ډېر بهترین الګوریتم استعمال شوي دي خو بس ها نیم سایز آیټم ټایپ ډیټ موډیفاید په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې خپل آیکن یې څه کوي جوړ کړي زه هم په سیزونو یې جوړ کړم نو سیز ګورئ همیش کړ د یو ویډیو ځای دي نو ګوره هغه ویډیو اول ته لاړه زه ورته وایم چې یاره ما د سیز څه که ډیټ موډیفاید په ډیټ باندې راته جوړ کړه نو ګوره اول تاریخ کې هغه دی بیا دا کوم چې په مخکې تاریخ سره دا شي هغه شانتي جوړوي زه ورته وایم چې یار سورټ یې که څه په نیم باندې په نوم باندې نو سی نه جوړوي همداسې راځي که صحیح په دې پوه شوئ نه په کوم تاریخ سکرین ته راغلی صحیح ده ښه بیا راځو پیسټ او پیسټ شارکټ ته پیسټ او پیسټ شارکټ څه کوي که تاسو دلته راشئ یو فولډر جوړ کړئ او دې فولډر ته زه نوم ورکړم چې مای فولډر آیکن زه لږ میډم سایز کوم صحیح ده دا مې رینیم کو ما ورته ولیکو مای ډیټا او بیا دلته رالم دې کې ما څه ډیټا واچوله صحیح ده فارم ډکول دي دا شو دغسې دا ډیټا مې واچوله وینډر آرکایو شي دا شو دا زما ډیټا شوه دا فولډر زما څه دی اوس اصلي فولډر دی یې لاګ نه وکاږئ دا زما اصلي فولډر دی رایټ کلیک کاپی او دلته بیرته رالم پیسټ کاپی پیسټ ګوره دا د اصلي فولډر څه ده کاپی ده لاندې اوس لیکلی که نه کاپی او که همداسې زه راشم او دلته بیا پیسټ شارکټ وکړم نو دا د اصلي فولډر شارکټ دی
کته څوک تاسو کې دا شکل دی سوال راغلی دا د اصلي فولډر شارټکټ دی دای کاپی ده دا اوریجنل فولډر دی ګور دا شارټکټ دی دا شارټکټ دی شارټکټ لنډ لار تسوي شارټکټ وای لکه مثال زموږ سره دغه ټارګټ دی دا دې ځکه زموږ سره ټارګټ پروت دی اوس کولای شي څوک ډایرکټ داسې لاړ شي څوک کولای شي داسې لاړ شي ګور دلته ها دا مختلف لارې ویوز کېدای شي خو بیسټ وې ته دا ده کنه نو ګور دا یو لنډ لار ده یو ساحه ته په یو لنډ طریقې سره ځان رسول د څوي شارټکټ وي پوه نه شوي نو اوس ګورئ دلته کې مهم کار دا دی ګوره که زه د دې فولډر نه خلاص کړم هم ماته کار کوي دا ګوره درې وانه راته کار کوي دا هم کار کوي اصلي فایل کار کوي کاپی کار کوي ورسره شارټکټ هم کار کوي خو یاد لرئ اصلي فایل کني اصلي فایل د منځ لاړو دا ګوره ډیر مهم خبره تاسو ګورئ اصلي فایل د منځ لاړو کاپی خو به کار کوي خو شارټکټ کار نه کوي ګوره شارټکټ وای اصلي فایل بیخي شته نه کایاس کلیک کې دام پسې لاړو د منځ لاړو ختم شو نو شارټکټ کله کار کوي چې اصلي فایل موجودي سره اصلي فایل چې موجودي شارټکټ به کار کوي که اصلي فایل موجود نه شارټکټ به کار نه کوي سره په دې پوه شئ چې اصلي فایلو شارټکټ کار کوي چې اصلي فایل نو شارټکټ کار نه کوي بل د شارټکټ ګټه څه ده بل ګټه دا ده بالکل د کاپی اسانه سره تاسو ته کاپی کوي که زه دې نه راشم کاپی واخلم او دلته پیسټ کوم صحیح ده دلته راشم پیسټ کوم کنه ګور ډیر وخت نشي سره څونه وخت نشي روان دي زه دیم چې دا راته سره کوي یو شارټکټ راکړه بس هیڅ وخت ونه نو ګور دلته راغلی دې ته ډایرک دلته ګور ډایرک هغه فولډر هغه ډرایو سات شو خلاص شو سره ګور دلته ګور دا الګوریتم چپټر دی 8 سیمستر پرز کې لیکل مې دی وته اوس ته ګور دلته چې راځي ډی ډرایو ته به 8 سیمستر دلته چې څه اضافه کې نو په شارټکټ کې و اضافه کې کڅ د شارټکټ نه ډیلیټ کې د اصلي منبع نه هم ډیلیټ کیږي یاد لرئ ښه اصلي فولډر کاپی فولډر شارټکټ نو اصلي فولډر نه چې ډیلیټ کې شارټکټ نه هم ډیلیټ کیږي او کاپی نه هم ډیلیټ کیږي کاپی خو یو بیل منبع جوړیږي کنه او شارټکټ نه چې ډیلیټ کې د اصلي منبع نه اصلي او شارټکټ سره او منفي ونه دي صحیح اصلي او شارټکټ سره تړي بالکل صحیح آفرین نه اوس دا شارټکټ چې دته دا بل ځای ته وېسي دا بل ته کی کار نه کوي سره هم دا شارټکټ دی زه دلته نه کاټ کوم او تعالی در کوم دلته به کار نه کوي الته منبع نشته دا ځي اول هغه منبع خو کله هغه منبع تغییر شي اصلي منبع نو دا بیا کار نه کوي ګوره یاد لرئ یا هغه ډیلیټ شي یا دا اصلي منبع خدا ده کنه دا وس دا زلته نه کټ کم دا او بل ځای ته وېسم بل ډرایو ته نو ګور دا خو هغه لینک باندې راځي دلته ګوري کنه او کدل ته چیرته دانی او پرز کدار راغلی دی ای ډرایو ته راغلی نو الته نه بیا وتا ته وی چې شارټکټ اصلي منبع نشته بل ځای ته ورشي یا ډیلیټ شوی ځکه بالکل لینک لري ارتباط صحیح ده په دې پوه شوي بیا راځو زمونږ سره ریفریش خو تاسو ته ما ویل چې دا کمپیوټر ته څور کې تازگی کم چې زمونږ سره په ریم یا سیموز کې کم د ډیټا ترمنځ یو بلاک جوړ شوی دغه بلاک د ختمولو لپاره څه کوي د منځه یوړي سره او سیستم بالکل کلیر تاسو څه کوي اویلیبل کوي بیا راځو نیو د لار تاسو کولای شئ چې نوې یو فولډر جوړ کړئ سره سیم ټو سیم ګوره زه راځم یو فولډر دلته نه کولای شو چې همدغه نیو د لارې موږ څه جوړ کړو یو شارټکټ جوړ کړو نیو ته لاړ شه شارټکټ ته لاړ شه او ته د براوز وخه د څه شارټکټ جوړې څه نه جوړه مای کمپیوټر کې د څه نه مکمل د ای ډرایو شارټکټ راکا نور به بیا مې انتخاب او سر کې ای انتخاب کا کله یو فولډر جوړه زه ته هم چې د اډیو سندري دا څه شي دي دا خو سندري مندري راغلي ها ناز اقبال څه دی کرن انتظار د شه د دې یو شارټکټ راکا اوکے کا نیکسټ کا فینیش کا اوس خپل د په اسانۍ سره نشم تل کنه نو زه ګور دلته نه کولای شم چې ډېر په اسانۍ سره کلیک او دلته د سانګ څخه کم پلی کوم سره صحیح ده
خو که چېرته هلته نه ډیلیټ شي دلته به بیا دا څه کوي کار به نه کوي سره سمه ده صحیح شو که نه کار کوي دا دونه تیز आवाज لري دا کس ها دا به څه کوم دلته نه ما ډیلیټ کوم مطلب که دلته نه څه کم شو اصلي فایل کې به هم کمیږي که د اصلي نه څه کم شو شارټکټ کې به هم کمیږي سره دا یاد لرئ سره صحیح ده پوه شوئ دا کوم ځای کې وي دا سندرې دا بیخي پلمان دي دا دي خاصه ورګي راځو اوس شارټکټ ته تاسو کولی شئ چې ډېر زبردست کوډینګ سیستم وکړئ بټن یې جوړ کړئ د ریسټارټ دپاره شټ ډاون دپاره د لاګ اپ دپاره سویچ یوزر ساحې ته تاسو وړي سره نو هغې دپاره واړه کورس دي که نه ګوره که دلته راشي د رایټ پینل ته او سیټینګ ته لاړ شي او دلته شټ دغه پاور باندې چیرته دی شټ ډاون همدا پاور دی که نه بلکل په دې چې کلیک کې ګوره کمپیوټر بندوي که نه نو دته شاته کوم یو کوډ دی ګوره ته چې په دې کلیک شي هغه کوډ هلته یو فنکشن دی فنکشن اپلای شي ته چې دی کلیک کې هغه هلته فنکشن کال کې هغه خپل ټاسک کې پرفارم کړي هغه خپل اکشن وښیي نو اکشن بیا د دې شاته څه پروت دی کمپیوټر بندول که نه دا یو اکشن دی د دې چې دا تر پرفارم کوي تر سره کوي هغه کوډ رن کیږي هغه کوډ څه کیږي ایگزیکیوټ کیږي هغه ایگزی دی او بس دا څه کوي شټ ډاون کی تاسو سره اوس موبایل کې ګور ته یو میسج را لېږي ته چې په میسج کلیک کې موبایل یې شټ ډاون کیږي بدلیږي کنه د سیستم شته کنه نو ګوره سو ایزی ډیر اسانۍ سره دغه واړه کوډونه دي هغه یو کوډ استعمال کړئ پرس کا شټ ډاون سپیس -s -t دغه شان دی وخت یې مر کړئ نو ته چې کلیک هغه زیرو سیستم کې میسج کلیک کی سره ځکه چې دغه ټایم وخت زیرو یې کنه نالی بس ډایرکټ موبایل بند شي سره نو تراشه دغه د ګور راشه د نیو ته شارټکټ ته په دې کې ولیکه پرس کا شټ ډاون -s معنی سیستم -t معنی ټایم او 0 څه دی کنه صحیح شو که تاسو وایئ چې r نو بیا به دا د ریسټارټ کار کوي -r صحیح ده که l ولیکئ نو دا به د لاګ اپ کار کوي سیستم به څه کوي بیا لاګ اف کیږي نو ما ټي کو 0 مې کړو نیکسټ مې کو فینیش مې کو تاسو کولی شئ چې دې دا دلته څه کوي رینیم کوي او دې ته ولیکئ چې مای کمپیوټر شو رائټ کلیک کوي چینج پراپرټیز ته لاړ شئ او دې نه وروسته چینج آیکن کا او اوکې کا دا شکل هم بدلولی شي مای کمپیوټر اوکې خلک به وایي چې دا مای کمپیوټر دی دا راواخلل ته هم ډیلیټ یې کړه داسې صحیح شو اوس دا مای کمپیوټر چې څوک رائټ کلیک کوي څنګه چې اوپن وي کمپیوټر به بندوي دا مای کمپیوټر نه دی دا خو هغه دغه دی که نه شټ ډاون بټن ده نو دا به هغه بندوي سره shut down space -s -t then time وخت ورکه څونه وخت شي هغه ټایم ته ورکولی شي و چې زه دا اوپن کوم بس دا به داسې نه چې مای کمپیوټر به راته خلاصي دا به کمپیوټر بندوي شټ ډاون کوي به درته پوهېږئ که نه ټول څه مشکل خو نشته دې ځای پورې بیا که تاسو نیو ته راشئ ګور دی که مایکروسافټ آفس اکسس 2007 ډیټابیس نو اکسس د ان زد پورې ټولې خبرې دي چې د ډیټابیس دی هاو ټو کریټ ډیټابیس هاو ټو مینیج ډیټابیس واټ از ډیټابیس the collection relation to store data for the future against tables دغه ټیبل راغونډونه مینیج کوونه هغه ترمنځ ریلیشنشپ ټاکنه نو دغه ریلیشنشپ جوړونه او ټیبل راغونډونه دا څه دي زموږ سره ټول ډیټابیس دی صحیح ده ډیټابیس بیس په څه باندې دی په ټیبل باندې دی او ټیبل کې ترمنځ څه باید وسی ریلیشنشپ وسی 1 to 1 1 to many many to many دا ټول دلته امپلیمنٹ کېدای شي بیډ میپ ایمیج یو تصویر خلاصې دیږي کانټاکټ یو فارم دی ایم ایس ورډ تاسو وایي دا بیا وایي دا مغه ډاکومنٹ دی پاور پوینټ وګورئ همدارنګه ایکسل وګورئ خو دلته کې تاسو وګورئ اخیره کې تاسو وینرر زیف ارکایو دی څه دی وینرر دی وینرر پیژنئ ها څوک پیژني ها ګورئ دوه قسمه زموږ سره دلته یو فولډر دی دا به زه ډیلیټ کړم تاسو وګورئ که زه راشم دلته نیو ته او په نیو کې زه یو فولډر جوړ کړم صحیح ده
او دې کې متور کو چې مای ډیټا دې فولډر باندې اوس ډېر په اسانۍ سره وایرس تاثیر کوي دلته متوجه شي دې کې پرس ګما سره سافټویر دي څه دي سافټویر دي نو دا اوس اسانۍ سره وایرس کولای شي چې خراب کی ته منځي ویسي او د سیز هم ډیر زیات دی که تاسو غواړئ چې د یو فایل سیز بیخي کم کوي په خپل کمپیوټر کې کم سیز کې تاسو سره اوسېږي نو هغه څه کوي کمپریس کوي څه کوي کمپریس شکل کې ولېږي ګوره تاسو په انټرنیټ باندې ډیټا د یو حوزې نه بل حوزې ته لېږئ د یو ځای نه بل ځای ته لېږئ د یو هیواد نه بل هیواد ته هغه ډیټا تاسو همیشه څه کوئ کمپریس کوئ څه کوئ کمپریس کوئ نو هغه سیز به ډېر زیات که تاسو ګوره د ډیټا څونه سیز دی 311 KB کنه زه بلک زیات کم پرز کا دی کی دا بیٹ میپ می واچو او ورسره نوٹ پیډ دی په دې نوٹ پیډ کې بلک ټیکس هم لیکو تر څو سیز زیات شي دا بلک کم خو ځه خیر مقصد چې ام بي ته واوړي صحیح کنټرول اس سیو او سیو کې مای ډیټا په نوم فولډر دا چې سیو خو اوس راشي تاسو د سیز وګورئ پراپرټیز د دې سیز څو دی 111 KB ها بل که تاسو راشي که زه دا چیرته واړم رائټ کلیک په اپ مینو چیرته می خبره کوله ها نیو کې او نیو کې زه وایم چې دا راته څه واړو په دې رائټ کلیک کا add to archive نو دا archive ډیټا څه کوي تاسو add to archive په دې کلیک کوئ تاسو سلمان دا دروازه بند کړه په دې چې تاسو کلیک کوئ ګورئ او دا ډایرکټ زه څه کوم کمپریس کوم اوس څه کوم ډاټ ریر کوم فارمیټ ته اړئ وینرر فارمیټ ته اړئ کوم فارمیټ ته وینرر چې څنګه زه اوکې کوم که نه نو دا ګوره زموږ سره کوم فارمیټ ته واوړي دا ډیټا مای ډیټا ګوره مای ډیټا یو فولډر دی مای ډیټا ریر دا یو بل فولډر دی ګورئ نو دا ستا اصلي ډیټا ده دغه فارمیټ باندې اوس وایرس تاثیر نه کوي صحیح ده چې تاسو ډیټا اوس وایرس خراب کی که تاسو د سیز وګورئ 10 KB ته راورسېدو د سیز څو دی 10.1 KB او دلته وګوره 300 KB I think 300 څونه 311 KB 311 KB دلته سیز څو شو زموږ سره 10 KB نو تقریبا 300 KB څه کو د منځ کم کو کمپریس کو صحیح ده نو اوس اور د انټرنیټ د یو حوزې نه بلې حوزې ته د یو سیستم نه بل سیستم ته ډیر په کم معیار سره کولای شي ډیر کم انټرنیټ سره کولای شي دا ډیټا ته څه کې ټرانسفر کې په اسانۍ سره لېږل شي ډیر کم وخت بنيسي ته اوس یو اس بي ته دا ډیټا لېږي ډیر لږ وخت کې لېږل کیږي نسبت ډې فولډر ته نسبت ډیټا ته او کنه نو خپل د کې بي 300 کې 311 کې بي 11 کې بي او د 10 کې بي درمن ډیر زیات فرق دی صحیح ده بل ډیټا به ماغه ډیټا سره بل په دې وایرس تاثیر نه کوي په دې وایرس تاثیر کوي د دې ډیر کم سیز دی د نسبت د ترانسفر په دوران کې د یو ساحې نه بل ساحې ته چې ترانسفر کوي اوور د نیټورکس اوور د انټرنیټ so maybe it's take less time than that new the original folder بل دې ډیټا ته تاسو کولای شئ اوس پاسورډ هم ورکړئ چې د سینې چې دا ګور دا ډیټا د فولډر ته څنګه دې اوس پاسورډ نه ورکول نشي ورکول ترڅو چې یو فولډر راک پروفیشنل په نوم یو سافټویر دغه انسټال نه کی دې ته پاسورډ نشي ورکول دې ته کولای شئ ډایرکټ پاسورډ ورکړئ سره رائټ کلیک فایل ته لاړ شه سیټ اس ډیفالت پاسورډ نو دلته وته پاسورډ انټر پاسورډ ری انټر پاسورډ کنفرم کا اوکې کنه دې ته پاسورډ هم کار کوي دتا
نو اماغه ډیټا دلته نه اکسس کولای شي دلته نه اکسس کولای شي خو یاد لري دا مو کوم وخت استعمالو دا مون هغه وخت استعمالول شو ترڅو چې زموږ سره په خپل کمپیوټر کې سافټویر دا ته یو کم نه یو سافټویر درکو چې دا ډېر مهم سافټویر دی اسی نشي دا خراب شي نو ته څه وکړه کوشش وکړه چې هغه ریر فارم ته واله او دا سافټویر ټول ته زیاتره وخت چې چا نه وایي ته د دې ذمہوار ته دا ورکوه نو ته هغه دې فارم ته واله یو خو دې باندې هیڅ کله وایرس تاثیر نه کوي بل په اسانۍ سره ډېر کم وخت کې دا ټرانسفر کولای شي لیږلی شي نو څونه سافټویر شي کوشش وکړئ چې هغه خپل دې فارم ته اړوي تاسو ریر فارم ته او دا په هر سیستم کې تاسو رنئ دا نه دا دې کم شکل د جما واړو دا کتابونو وای تړل که خیالم کړه ده کنه کمپریسیو دې د لپاره تاسو یو سافټویر د غینوم دی وینرر زیاتره وینډوز کې خپل وینرر دا به تاسو کوئ انسټالوي یا خدا انسټال کړئ او یا کنه تاسو سرچ کې ګورئ تاسو راځي د رائټ کلیک سرچ کې وینرر دا دې ګورئ دا و تاسو سره راشي په دې کلیک کړئ دا انسټال کړئ تاسو وینډوز کې خپلې هر وینډوز کې صحیح ده نو بیا د دې او د دې فایل ترمنځ فرق دی داسې نو کوشش وکړئ چې په هر اداره هر ارګنایزیشن کې تاسو کار کوئ خپل ډیټا کمپریس کړئ په اسانۍ سره لیږل کېږي وایرس به تاثیر نه کوي کولی شي بهترین شکل سره ورته پاسورډ هم ورکړئ سره همدونه بس دی من الله توفیق